begin to Oscar. It's no one, they begin Oscar. السلام علیکم. دا اوس موږ روان یو افطارۍ له. نن 1 اپریل دی. امید لرو چې اپریل فول نه کلی باران دی. کلی باران دی. دا وګورئ. دا اوس موږ روان شو د یو ښاره بل ښار ته، لکه د جیلانګ نه ملبن ته تقریبا 1 غنټه او 10 منټه مزل دی. موږ وایو چې لږ په ټیم ورسو، خو دا خو اوبیس خبره ده چې ګاډي کې به تیل نه وي. نو راځئ چې دا تیل د لیټل ریور ملبن تیل نه تیل دی ورته unleaded আছে কেন $1.89 the unleaded box. $56 $82 تقریبا 30 لیٹر تیل. موسم ډېم ګرمي ده. په خوا زمانه کې خلک وو که نه، دوی به نور ته کته یې مطابق د نور به ډوب کړو، ګړی خو نه وي. نو دغه به وکړو، افطاري به وکړله. یو ورځ وریځ راغله، بس خلکو افطاري وکړو. خلکو ویل چې به دا چې پټ به افطاري وکړله. نو دی ما ته لکه خوراک وراک یې وکړه، دا شو چې لمر راوخوتو واپس. لکه دا پسې چلو. نو میک شور چې تا هغه مسټیک وکړه چې ښه موږ سره به ګړی شته. من تقریبا را لنډ شو. 18 منټ لاره نوره پاتې ده. دې ځای کې موږ 4 کاله د ژوند اوښتي دي او اوس ورته یې زه میلمه راځم. وخت تېر شو. باران دومره ډېر څومره زده ده وایپري باران یو انډیکیشن راکړه چې نن خو د ودرېدو نوم لیکي نه. ډېر بد حل دی. سلو روان یو شیشې ته یې ولنډ کړه. اوس چې دا ټرک تاسو وینئ دا کوم چې روان دی، دې کې اسټرالیا کې ګړې مطلب شیپس د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسپورټ کوي. یو ګړی دې راټوک نه کړي مزدوره. دا اوس موږ آلموسټ را لنډ شو. تقریبا 5-6 منټ لاره پاتې ده. موږ سره اوسئ. هرکه جلیله ډېره موده پس خیر دی. څنګه ویلاګ سټارټ دی؟ صحیح دی. ګپ وکړه لګاو راځه. خلک راغلي مصر ده کنه وای چې مور لا پاکستان نه کجوري لګلې کنه تمام ولیا حج نه خلک حج نه راځي کجور راوړي دا پاکستان نه کوم کجور ده کې کجور راوړي کنه. Credit goes to Abdulsalam. हाँ जी. मैं पिक्चर रूम करवा लेगा. हम कम से रेडी. कम चीज. हाँ हाँ सही है. समीर भाई बैठ बस रेडी है. जहन गौरी था जो जिंदगी में कभी फुटबॉल खेला मेरी फिर भी फुटबॉल नहीं हुआ. वो जूनियर फुल बैक ही था ना. डाल दिया. हमारा गोल ही होता था स्टार्ट में. पता नहीं कहाँ से फुल बैक. जो भी मैंने आपको बॉल कराई वो चाहे ऑफ पे रखिए चाहे काम में रखिए जो वर्कर मारा है. زموږ ورېدو دپاره د تاج او مدثر جهان ډېره مننه. داسې مزیدار پروګرام یې را جوړ کړی دی او آصف صاحب دې ډېره مننه چې دې پروګرام ته راغلي دي.
زه به شعرونه ووایم خبرې او بیا دا اوس موږ د افطارۍ نه بعد رالو مونځونه مو کوو موږ وایو چې دا فټنس هم باره کې له خیال وساتو ځکه ټولو په ماشاءالله په مینیو باندې کنسنټریشن کړو موږ وی راسې چې اوس لږ کیلریز بند کړو ماشاءالله د جلیل فوټبال سکلز چک دی واه واه جلیل به هم دې ختم کړي منم دی بیا موږ رالو کور ته او موږ وی چې اوس به لږ ساعت پس سحري وکړو ځکه چې موږ هلته ډېر زیات ټایم تیر کړ دا به زه تاسو ته یو نوې خبره وکړم جلیل صاحب دی الله په نیکه کې روټۍ راله کړې ورسې اډر کړو او افطارۍ کې راته دا نه وي دا تېر شوی بدل قسم دوه ټایپ دا تېر شوی بس الله دې په نیکه کا تا مې روزه لګېدله اوس ماروي زه ټایم دا چاولې بدلې دي نه و یو شی دی و یو بیا و یره و دوه دا ټکوي کنټینر یې راوړی یاره هو جلیل الله یې ښه ساته او انشاءالله کېدای شي پاکستان کې بیا کیچپ وکړو انشاءالله جلیل خان الله په امان زه انشاءالله بیا ملاویږو ټیک ده هغه خبره ونه کړو صحیح داسې تکلف ته وکړو خو دا دغه شان کله پروګرام کوو مزه کوي ښه تابعدار یاره په قربان منظوره د دې نمبر پلیټ در شاته کور به ما نه چی دا اوس د پښمني ټایم شو موږ کور ته روان شو الله پاک هم دې په خیر کور ته ورسوي الله په امان